السلام علیکم قدرمنو اوریدونکو، تاسو کولی شئ د افغان میډیا څخه د نړۍ تازه او مهم پر وخت خبرونه له موږ څخه واورئ. دا هم تازه خبر د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتیرش د جمعې پر ورځ خبرداری ورکړه چې د افغانستان وضعیت له کنټروله وځي. نوموړي سمدلاستي طالبان بریدونو پیندولو غوښتنه وکړه. ښاغلي ګوتیرش له خبریالانو سره مکه کې زیاته کړه هغه ته چې د جګړې له لارې واک غواړي باید څرګند وي، پوځي زور له لارې واک ترلاسه کول په بایلود وي، دا به یوازې د اوږدې کورنۍ جګړې پر لور تګ وي او یا به په بشپړ توګه د افغانستان مذهبي کول وي. له دې مخکې د ملګرو ملتونو امنیتي برخې چارواکي وویل دوی سات په سات په افغانستان کې د امنیتي وضعیت ارزونه کوي. د دې ادارې یو ویان سټیفن دوشکریک په وینا ملګرو ملتونو 3000 افغان او 3000 نړیوال کارکوونکو لیډلې په هغو سیمو کې چې شتون خوار لږ دی چې د طالبانو والله والکه کې دي. هغه د دوشکریک جاتوي مونږ اوسمهال هر ساعت وروسته په کابل او نورو سیمو کې د امنیتي وضعیت ارزونه کوو. تر اوسه د ملګرو ملتونو کارکوونکي ایستلو هیڅ عملیات نه دي پیل شوي. موږ اوسمهال هر ساعت وروسته په کابل کې او نورو سیمو کې امنیتي وضعیت ارزونه کوو تر څو د ملګرو ملتونو کارکوونکي ایستلو هیڅ کوم عملیات نه دي. نوموړي وایي ملګرو ملتونو د ښه او بد دواړو احتمالي وضعیت لپاره پلان لري. ګانو قدرمنو دا هم تازه خبر چې موږ تاسو سره وړاندې زمونږ افغان میډیا چینل د سره سبسکرایب کړئ.